أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة دې سورۃ بعض فضائل احادیث کې راځي. نبی صلی الله علیه وسلم ترمذی کې حدیث دی وړو کې بچي هغه قوم باندې امیر مقرر کړي. وجدا وجد ماشوم له سورې بقره یادوه. نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویلي فانت امیرهم تر دې امیر شوي. دیجه کې دا وړي کې ماشوم دی لیکن په دې ټول مشرانو باندې رسول الله امیر مقرر کې دوه جې دي صورت نه کډې روچت صورت دی عظیم. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم انسان چې سورې بقره ولولي او دې باندې عمل کوي قیامت کې به الله تعالی د دې انسان په سر باندې وریش کړي. سورہ بقره او سورہ عمران دا دواړه غټي دي د انسان لپاره سفارش کوي او الله به مني. امام سیوطی دوری منصور کې لیکلي چې ابو بکر رضی الله عنه بسار مانځه کې سورہ بقره خلاصول نیمای په یو رکعت کې نیمای په بل رکعت کې. حدیث کې راځي عبد الله ابن مسعود فرمایي کوم یو کور کې د ورځې سورې بقره ولوستل شي 3 ورځې پورې شیطان ناراضي دلته او که چا د شپې ولوستل 3 شپې د کور شیطان به ناراضي ابلیس علیه اللعنت تمره زور او طاقت درې کی. شاب درجیز لیکلي بیفت العزیز کی دې صورت کې تقریبا زر احکام الله تشریح کړي دي. زر دومره اوچت صورت. ابن کثیر لیکلی دی چې ضرب کې اوامر دي، ضرب کې منهیات دي، ضرب کې اخبارات دي. قرطبی لیکلی چې ډېر حروف دي کې 15 زره شاوخوا. لبید په نامه باندې وسړیو تقریبا 450 کال د هغه عمر ټول شاعر و دا ډېر. یو ورځ عمر رضی الله عنه ورته ویلي ته خو شیرونه مونږ له وایا. لبید و اس سوره بقره شروع کړه الف لام میم ذالک الکتاب تر اخره پورې. شاخر له ورسوله عمر رضی الله عنه ورته ویل چې ستانه ما مطالبه شیرونه کړي دا او تعالی سوره بقره ولستا غوی یاد ساته یا امیر المؤمنین چې کله سوره بقره نازلې هیڅ شیر له ضرورت نشته. شیر باندې ولې ځان بنکو ولې دان ولولو. عمر رضی الله عنه ورته ته خوري روخيار سره تقریبا 500 روپے د بری تنخواه کې ورته نورې مزایته کړې. دا هغه مامورو عبد الله بن عمر بارک رہی شاو څلور کالو کې سورې بقره خلاص کړه. څلور کال کې څنګه خلاص ولا هر آیات او ایمان عمل هر آیات او ایمان عمل. ابن عباس ورځ سورې بقره شروع کړو د ډېر عجیب تفسیر وږي تشریح. یو سړی ویلي د علم قبيله کچیر د سورې بقره دا تفسیر د ابن عباس د خلین واوري لامنو دا ټول ور باندې ایمان راوړي. څومره عجیب صورت دی. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي دې کې یو آیات ته شعر ویل شي آیت الکرسی چې کله انسان داول ولید د جنت مابین کې صرف مسافر عمر غدي چې مړ شو د ډایرک به جنت لشي ډایرک. امام دارقطنی روایت پیش کړی دی کوم انسان چې د شپې سورې بقره ولولي کفتاه دل الله د هر قسم شر نه بزدا کافی کوي هیڅ څه باندې بیا وسن لري. شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي تقریبا په دې صورت کې الله 15 مثالونه بیان کړي. 15
دلیل به دې ډېر اوچت صورت دی عظیم صورت دی دې صورت ربط به مخکې صورت سره ده مخکې ویلې الحمدلله ټول صفاتونه د کمال الله لره دي دې مقام کې الله په یمه نورم دلیل راوړي د الله اسماء صفات به تشریح انت ویلې رب العالمین الله تعالی د ټول مخلوق تربیت کوونکی دی دیجه کې الله ر تربیت اسباب ذکر کی جزداس تربیت دا رقم تک نو وی پیدا مې کړې زمکه مې فرش کړه اسمان مې برکت کې اورې زمې باران ورو هر قسمه میوه مې بری باندې تاسو را بار کړې سوره فاتحه کې ویلي الرحمن الرحیم عام او خاص مې ربان دي دی مقام کې د الله د رحمانیت مسله الله تشریح کوي څنګه رحمان دی کومه طریقه سوره فاتحه کې ویلي مالک یوم الدین الله د قیامت د ورځې واکوال لې دلته آیت کرسی ذکر یې کنه دغه اختیار داغه دی دومره جامع آیات دی چې تقریبا 50 کلمات دي کې هر کلمه کې 50 برکات دونیم زر برکات الله به راجمع کړي دونیم زرا دوی مخې ویلي یا کنا عبادت یا الله خاصه بندگی کو دلته وی شیا ایو الناس عبادو خلکو بندگی الله له خاص کوي کنه دبل چامه کوي انت ویلي هدنا الصراط المستقيم لنی غلا روخا دی صورت کې الله فرمایي ذالک الکتاب نی غلاره قران دی پس دې پس راځي دی قران چې کومه مسله تاسو تشریح عمل کې راولي نبی صلی الله علیه وسلم یې تشریح عمل کې راولي انت بدری ډلې ذکر کړي اجمالا انعمت علیهم یو غیر المغضوب علیهم دوالین دریم دې کې بل تفصیل بیان کړي انعمت علیهم نه مراد څوک دي مغضوب علیهم نه مراد څوک دي ظالم نه مراد څوک دي یو ډول به الله تشریح هغه اجمال او دا تفسیر دې صورت به ډیر نمونه دي یو نومې سورۃ البقره سورۃ بقره ولې وایي ډیر سادهګان د خبره کوي سورۃ بقره لږه سورۃ بقره وجه دي کې غوا واقعا ده او غلط تفسیر دي دغه خنورم ډیر واقعات دي سورۃ البقره له سورۃ بقره څخه وایي چې دې کې رد شرک بالبقره ده الله د دې شرک جرړې ایستلې ده څه مطلب څخه پیدا شول ایو ویلي دا غوا د الله معبود شریک دی زمو معبود دی دا الله امر کو چې ذبح کوي چې ار کله ذبح کړی شو نو انسانانو چې شی جواب شاله نشي ورکولې ذبح کیږي آیاغه معبود جوړې دي شي هیڅ چیرته دا معبود نه لري سورې سنام القرآن دا د قرآن مقام دی کوبه سورې فستات القرآن فستات ویل شي لوی خیمه لا لکه څنګه چې د خیمه کې ډېر کسان راجم دي نو دي صورت کې ډېر مضامین دي سورې زهرا غټه د الله اداره قرآن به قانون داري دا ار سورې چې دا تقریر دی مقرر شکل یو تقریر کوي نو هغه یو دعوه کړي دی نو سبه دلایل شروع کی دې صورت کې الله څه مقصد دی مفسرین جواب کوي د جواب حاصل لري چې اثبات توحید الربوبیه والالوهیه اے انسانانو رب یوازې الله دی اے انسانانو الہ ګور یوازې الله دی بندگی چھوڑ دے کې دې شای یوازې الله لس طریقې به د تشریح دی صورت کې ذکر توحید بوګي په څلور طریقو باندې خاص کړي وي شمبر آیات یو سل څلور شپږ نمبر آیات 255 204 اتیا مقصد بدایي چې دا څومره اقسام د بندګۍ دي دا خاص او خاص الله پورې خاص هیڅ سره شریک نشته دویم د توحید اثبات بوګي په عقلي دلایل باندې څه مطلب
عقل د انسان تقاضا کوي چې د الله بندګي وشي. یوه شمبرایت کې 22 کې یو څه څلور شپه ته 255 کې بار بار. دریم توحید به ثابت کی لیکن په نقلی دلایل باندې. څه مطلب؟ اے انسانانو د یو الله بندګي وکي. وجدار ابراهيم عليه السلام دا مسله ته شي کړی، دا يعقوب عليه السلام ته شي کړی، دا ټول انبيار راغلي دي چې د یو الله طاعت او د یو الله بندګي. څلورم رد د شرک بو کی سره د ټولو اقسام. شرف العلم د غیب او علم شدا غیواز الله پورې خاص دی. الله سره هیڅ بری کې شریکان نشته، نه ملائک نه انسانان نه پیران نه جنات. دا مضمون روان کی. شرف التصرف د زمکو اسمانونو کې چې حکم چلیږي نو هغه یواز چا چلیږي؟ الله. شرف العبادت عاجزی چې کې دي شنو هغه یواز الله لکه دي شي، بل څوک د دې لایق نه دي چې موږ هغه عاجزي وکړو. اک مړیو کا ژوندې. شرف التحلیل والتحریم د چا باره کې فیصله کوي چې دا شی حلالي، د چا باره کې دا فیصله کوي چې دا حرامي. تحلیل او تحریم دا چا حق دی؟ دا الله حق دی. کم شی چې الله حلال کړي او حلال غني، کم شی حرام کړي او حرام غني. شرف الدعاء تکلیف چې در باندې راغی رحمت شبيواز چاله وای الله لا. رد شفاعت قهري سډیر انسانان دي چې په دنیا کې د الله نه سوا بل چا بندگی کړي په دې نیت باندې چې قیامت کې بعد الله پوړانه بدمعشی کار کوي زور التب په الله باندې ناروا روا کوي او روا ور باندې ناروا کوي. دی صورت کې والله را خبره ذکر کی چې انسانانو هیڅ قیامت کې د الله پوړانه بدمعشی نشي کولای. الته چې واک چلیږي نو یواز چا چلیږي؟ یو الله. رد شرک وو کې به اتخاذ الولد. ډیر د مشرکین عقیده لري چې په دې دنیا کې الله چا برخي ور کړی دي. څوک د یو ذمہوار، څوک د بل ذمہوار، څوک د تبي ذمہوار ګرځولې، څوک د دې شاغه بخلکو له عزت او د ذلت فیصله کې د اولاد. الله په دې ټول مسلمانانو رد کوي. د دې ټول شینو ذمہوار چې دې کاغه عزت ورکولې ک ذلت دې ک اولاد دې ک مرګ دې قبل یک یواز هغه وڅوکي الله. دا به بار بار بیان کی. بنظم توحید به ثابت کی خو لیکن په صداقت د رسول باندې. څه مطلب؟ اے خلقو محمد صلی الله علیه وسلم د الله حق او رښتینی نبی دی. شک دې کې مکوئ. کوم انسانان چې دې مبارک شکل دي چې نه د الله نبی نه دی راشد شي کتاب راوړي کنه لکه د شراوړي دی پېښه کیزا پیش کولای شي یوم نشي کولای. خاص کر توحید و ثابت کی په ذکر د انعاماتو څومره نعمتونه الله موږ لرا کړی دي. انسانانه پیدا کړی یو قران راکې بل سنت راکې زمکا اسمانونه وغیرہ. کله کله په توحید ذکر کی بده باندې شي خلکو عذاب هم راولم. بنی اسرائیل وګورئ کنه څنګه الله دل کړو ذلیل کړه رسوا کړه. د توحید د باره د قتال ضرورت دی ځکه دوه قسم انسانان دنیا کې ژوند کوي. بعض انسانان دي چې هغه اسلام اولاد دی په اسلام باندې خپکیږي، ای د اسلام لپاره هر قسمه قرباني نه ځان تیاری مال سر اولاد ارس ور کوي. بعض حزب شیطان دو واقعي ذکر کی د صورت منس کې کله کله خلک جهاد پرې دي چې موږ مړ نشو. جواب جهاد دی وجه نه پرې دي چې تاسو مړ شئ. د دې مرګ د پاره الله ډېرې طریقې نورې مشته کنه. تعاون مرشتري تبشتري ټکر شتري اکسیډنټ شتا چتر پرې وتل شتا ټکر شتا به بس کوي. کله کله باز خلک عذر پیش کوي موږ جهاد ځکه نشو کولای چې موږ سره مرګري نشتا منظم نیم. جواب
ملګری یو کني الله ځان بازرې وګوره طالوت وګوره کنه 314 مجاهدین او ځان حاضر کې کله الله را مسله ذکر کوي په ترغیب ال الانفاق فی سبیل الله ټیک د جهاد الله وتلی نشي بل عذر دی مجاهدینو من الله خرچه وکي اصله د خوراک او ساک د جامو اسباب برابر کې وداغه خاندان مال په ولګوي یو په سب الله یې بدلی درکو خاص کړه الله شپږ اسماء الحسنا به ذکر کی کې سنمون د الله خلاصہ اول باب یو شمبرات پوری اول آیات کې الله اعجاز ذکر کې الف لام میم درې حروف په مقصد باندې سو پويږي یواز الله ابو بکر رضی الله عنه ویلي ودا د الله یو راز دی چې قران کې خودلې دی هر سړی یو راز درینو د الله راز دی دریم علماء دې پر خپل علم باندې ناس کې شرموخ علماء یو لوی کوي دا عوام خو بس باندې نه پوي ګورم موږ په تفسیرم پويګو حدیث باندې پويګو په فقہ باندې پويګو لوی په ګرا شعجب دې مولانو د سرکوب کول د پاره الله را حروف راوړه الف لام میم اے مولا په دې علم باندې ناس مکوا ته به مړ صاحب علم سي کته جزاء عالم يم اراشه دې درې حروف معنا وکا ادا تعالی ادا دلیل له بدی چې مړ پورا عالم هغه واسه الله دې انسان بسیدا به علم سي عوام ویلي علم د قران زده را شي کې نه څوک د الله نمونه دي څوک د قران څوک دې سورتونو کله الله دا مفرد راوړي قاف کله دوه راوړي لکه طه یاسین کله درې راوړي الف لام میم کله څلور راوړي الف لام میم صاد کله پنځه راوړي کاف ها یا عین صاد جدا جدا زینو کې الله راوړي تقریبا ټول قران کې چې انسان وګوري اتابع دانی دي اتابع نه سورتونه کې الله دا راوړي زين لوي سوال راځي چې د یو سورت پاول کې به ټول راوړي وي کنه څنګه بار بار راوړي یو کم ډیر سورتونه کې الله دا خواره کړو جواب داري دشمن چې کله تعرض کړي نو بس الله جواب کړي دي ايو تعرض کړي الله جواب کړي د دوی تعرضات جداونه ځکه الله جوابونه جدا جدا وکړو تکرار شي ته لړې کې سوال لس پاتې کیږي امام الوسی ابن کثیر دی ټول راجمه کړي په دې مقوله کې چې صح طریق کما سنت اے سړیا د خپل ژوند د سنت د نبی سره برابر کا فرق سما کله نصيحه قران لغت کې رجدا سوې تعالی او د کېږي بنا تا د الله پیغام دې کلام دې دنیا رسنګ لګ بیدارو الله وی دې لغت کې دی زتا څه خبره کوم ابن کثیر فرمایي دی حروف باندې چې کوم شه د الله مراد ده بس مونږ په ایمان دی امام سیوطی وایي سوره بقره کې الله الف لام میم دا حروف بار بار راوړي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هغه فرمایي چې بده کې د قران اعجاز له اشاره ده څه مقصد څډیر انسانان دي اې د قران باره کې د شک عقیده لري چې دا بد الله کلام یو کو بنئ الله وکنه نو راشه راځي مقابله وکي کنه انسان د انسان مقابله کوي معلومه شو چې دا الله کلام دی سو کو الف نه مراد الله او لام نه مراد جبريل نه مراد محمد صلی الله علیه وسلم دا قران د الله د خوانه د جبريل په واسطه باندې محمد صلی الله علیه وسلم الله نازل کړي دریش کاله دو میاشتې دوی شورزږي عمر وګدو مرکی سو کو الف نه مراد الله لام نه مراد لطیف او میم مراد مجید الله بارک بنده واستایل شوی دی قابل عزت دی یا الف نه مراد اصل
لام نه مراد لازم، میم نه مراد محکم. اول اصل لازم الاتباع کتاب چې هغه صرف او صرف قران دی، د دې اتباع وکړ دا دی. الله ورا شي زګه خو امام مالک ویل دي دار چا په خبره کې احتمال درشته او د دروغ غشتري د خطا سوا د محمد صلی الله علیه وسلم نه د ټول خبره رښتې دي سوا د قران دا. الف کی اشاره د دې رشداد حروف حلق نه دي، میم د شفت نه او لام د وسط نه، معنا په درې واړه حالاتو کې انسان الله له محتاج دی. درې واړو کې الف نه مراد یو، لام نه مراد دیرش، میم نه مراد سلوي. يهود به ویلي وېدا چې انسان راجمه کې نو یو اوی عمر جوړي یو اوی کال، نو د دې محمد صلی الله علیه وسلم دین به یو اوی کال به ختم شي. ابن کثیر وېدا خبره صحیح فرا سو ګوې دا قسم حروف دي کومنګ بری شي وایو زمنګ د لوی الله چې کوم شی په دې حروف باندې مراد دی بس موږ په ایمان دی، نور الله لا پرېدا ځکه نه تشه الله کړي نه رسول کړي. ذالک الکتاب الله اذا سوړان دی شیخ خدای شوی دی جامع کتاب دی. ذالک معنا مذکور یا کوم چې اند زمانہ کې راځي، ذالک خو بعید د پار راځي، قران خو نږدې معنا رتبه ډیره اوچته ده. قران الله ډیر لوی مرتبه والا کتاب دی. څنګه مرتبه ده؟ حدیث کې راځي رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم دا قران په دې نور خبرو باندې د شي اوچت دی لکه څنګه چې الله اوچت نو آیا دا لوی کتاب شو کنه شو؟ ډیر لوی کتاب دی. الکتاب قران چې کله انسان وګوري نو جدا سورته کې دې قران صفات بیان کړي شوی، سوره اعراف، سوره یونس، سوره هود، سوره یوسف، سوره ابراهيم، سوره کهف، سوره طه، سوره لقمان، سوره نمل، سوره الف لام میم سجدہ، سوره یاسین، سوره صاد، سوره زمر، سوره مومن، سوره حامیم سجدہ، سوره زخرف، سوره دخان، سوره جن، سوره قدر. د دې سوراتونو په اول کې الله رب قران صفات ذکر کړې دي. قران لوی کتاب دی، عظیم کتاب دی. کله کله د سورۃ منځ کې الله ذکر کی سوره بقره، سوره عمران، سوره نساء، سوره مائده، سوره انعام، سوره یونس، سوره یوسف، سوره ابراهيم، سوره هجر، سوره نمل، سوره یونس، سوره سبا، سوره فاطر، سوره زمر، سوره حامیم سجدہ، سوره جاسیہ، سوره شورى، سوره شعراء، سوره قمر، سوره رحمان، سوره واقعہ، سوره تغابن، سوره الحاقہ، سوره عبسہ، سوره تکویر، سوره بروج، سوره بینہ. ای دې سوراتونو په دې منځ کې الله نے قرآن عظمت ذکر کړی دی. اته 500 نزيات نمونه الله نے قرآن ذکر کړی دی. دلته ویل الکتاب کاپ ته به شوجي کې راشي مفسرین ذکر کوي چې بدی کې معنا د اجتماع ده. دا قرآن لوح محفوظ کې جمع شوی دی، ملائکه سره جمع دی، رسول سره جمع دی، قارئ سره جمع دی، احکام به عجب احکام دي، سیاست پکې دي، اخلاق پکې دي، معاملات پکې دي. ابن کثیر فرمایي ټول علوم الله قرآن کې ذکر کړي، ټول علوم، حتی علوم القرآن کې لیکلي چې قرآن کې اویا زره علوم دي، خدا صرف داغه علم خبره ده. اویا زره نوم زه تاریخ پکې دي، فلسفه، حکمت پکې دي، د ساينس مسائل پکې دي، جغرافیه پکې ده، طب پکې دي، اخلاق پکې دي، معاملات پکې دي، د حکومت جوړولو مسله پکې ده، د کور جوړولو مسله پکې ده، د ښار جوړولو مسله پکې ده، اقتصاد پرې کې دي. اره مسله د قرآن کې الله تشریح کړی ده. لا ریب فیه دي ته ویل شي علت درې مخ کې قرآن ولې کامل کتاب دی ځکه شک پکې نشته.
ماده درې قران کې 15 کرت الله ذکر کړي لفظ تقریبا 13 کرت امام الشرح المانی کې لیکي ابن الاسرم لیکلي دي ویره به عبارت دي دا تهمت نه سره د شک نه کله ری په معنا د نفس شک راځي کله معنا د حادثه ریب کې معنا تنگوالی دا شک کې سړی دا غړ تنګي سو کم سو نه کم اېدا کارو کم اېدا کارو نه کم ډیر انسانان د چا په مجلس باندې تنګي کنه د قشان د ظلم قیدېږي چې روز به سړی کله ورکیږي دې زیاده سو وخت به ځي بیره په خاصه دې په انتفاع سره خصو ګټه قران لهونو شنو ذکر درې مراد ته شک نو شک ولونه ویلې د دې په عقیده کې الله وی دا شک او ارتیاب او ځکه الله ورته مرکزی مسله رات کړه الله ځای باندې رات کوي چې کوم مرکزی د شی ولونه ویلې لا فيه ریبا زین لبدا سوال راتلو چې صرف پر قران کې شک نشته دي نه په دې خو په ټول کتابونو کې شته نه الله وی ټول کتابونه پاک دي قران کې نشته تورات کې نشته انجیل کې نشته د خلکو شک کړي دي شک نشته بده کې چې دار مومنانو د پاره هدایت دی شک نشته بده کې چې دا الله خو نه علی ګلې شوی دی ابو حیان دي کې مړ دي شک کې شک دی یا الله ترتاب او شک مکوي معنا د ایتونو بدای بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد دنم د الله شام او خاص مهربان دي شروع کوم الف لام میم د دې حروف په مقصد باندې واځي الله په دې ذالک الکتاب والله اذا اساس وړاندې چې خدای له شوی دا ډېر جامع کتاب دی لا ریب فيه شک شبهه نشته بل قران کې هدل للمتقین دا قران هدایت ته لپاره تقوا والا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين